ما د پښتو د شملور ټولګي ناستې کړی دی ځکه مخلوق را باندې ظلم او زیاتې کړی دی. ته زورور یې د بازۍ طاقت دې نه لرم ستا په ستم باندې مې صرف اسویلې کړی دی. موږ پښتانه یو میلمنو ته هرکلی وایو خو تل میلمنو زموږ په کلي کې ورانې کړی دی. نور به مې هم خدایه په څه نمونو زړه سوځوي. نن یې کمڅۍ له د رنګین ټوکي زونډی کړی دی. هغه په ډول باندې مړه په دیوال ګل جوړوي هم یې د لښتو نه کوټې له ځوړندی کړی دی. خیر ډبرواله که جانان ستړی او غم رالیږي ما هم په مینه د یار غم ته هرکلی کړی دی. ګرانو قدرمنو مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه حمید الله ډبروال یم او تاسو ایچ ډي ټي وي ګورئ. قدرمنو کتونکو شاعر ملګری عنایت الله بهار راسه ناست دی. عنایت الله بهار صاحب خپل پروګرام کې درته هرکلی ستړي مشي. ډېره زیاته مننه. بهار صاحب ډېر مینوال به تاسو پیژني بیا هم داسې څوک به چې هغه به هم نه پیژني نو که د هغې څخه خپله لنډه شان پیژنګلو وکړئ. ډېره زیاته مننه. اول خو ستاسو شکریا ادا کوم چې په دې دومره مصروفه وخت کې تاسو د خپل قیمتي وخت نه وخت ویست او دې غره ته راوختلی نو زه په دې ستاسو ډېره زیاته شکریا ادا کوم. او زما پوره نوم عنایت الله دی او تخلص بهار لیکم. د ډمډولي اوسېدونکی یم او دا وخت په اسلامي کالج پېښور کې پښتو څانګه کې د 3 سمسټر طالب علم یم. عنایت الله بهار صاحب بریالی دې غواړم. الله دې وکړي چې ستاسو نه پښتو ژبې او پښتون ولس ته ډېر زیات خیر ورسي. بهار صاحب مینوال به په انتظاري نو که خپل کلام راسه واوروئ ډېره مننه به وي. به 2 شعرونه د سرو سرو بیرغونو سور سیلاب په خوب کې وینم. د سرو سرو بیرغونو سور سیلاب په خوب کې وینم د ټول پښتون وطن کې انقلاب په خوب کې وینم. او په کومه ورځ چې ستا د ښکلي مخ تصور وکم په کومه ورځ چې ستا د ښکلي مخ تصور وکم یقین وکړه بیا ټوله شپه ګلاب په خوب کې وینم. دا یو غزل دی چې د غم نه ډک د بنګړو شور نه دی نو نور څه دي. د غم نه ډک د بنګړو شور نه دی نو نور څه دي راته جوړ کړی پیغور نه دی نو نور څه دي. ستا د لمبه لمبه رخسار د بلېدو په سبب ستا د لمبه لمبه رخسار د بلېدو په سبب مخ ته مې ګوره سوی سکور نه دی نو نور څه دي. یو تاثر دی چې دا چې زما څوکیدار ما خپل څوکیدار جوړوي دا چې زما څوکیدار ما خپل څوکیدار جوړوي دا اوس د زور د پاسه زور نه دی نو نور څه دي. پردي لاسونه مې بهاره کور ته څنګه را رسي پردي لاسونه مې بهاره کور ته څنګه را رسي دا یې ملګری زما ورور نه دی نو نور څه دي.